پاکستان تحریک انصاف غړی امینه جنید اکبر صاحب نن اچانک د درګه ګرلز کالج دورو وکړه. په دې موقع جنید اکبر صاحب د ګرلز ډیګری کالج پرنسپل صاحب سره ملاقات وکړو. ملاقات کې د ګرلز ډیګری کالج د طالباتو داخلو په حقله خبرې وکړې. امینه صاحب د طالباتو په داخلو کې د رکاوټ په حقله خبره پورته کړه. ولی بل اړخته پرنسپل صاحب وویل چې د زید کمی له وجې مونږه مزید داخلي نشو کولی. امینه صاحب د دې خبرې از خود نوټس واغستو او وویل چې زر تر زره به د طالباتو د داخلي مسلې حل شي. زمونږه د درګۍ کالج ته د راتلو مقصد دا و چې را دلته کې او دا مونږ نن زبدایم چې د پرنسپل صاحب په انویټیشن باندې راغلي وو. د هغې خواهش و ما او پیر مصور صاحب ایم پی ایس صاحب چې دی ایم پی ایس صاحب سره کمیټمنټ وو پېښور کې د هغه لاړو ایمرجنسی کې او زه ما دا وزټ نن یوازې وکړو. ډېری مسلې وې. یو مسله دا وه چې زمونږ د درګۍ ماشومانو ته اډمیشن نه میلاویږي او هغې کې پرنسپل صاحب هم خپله مجبوري بیان کړه چې را چونکې ما باندې د یونیورسټۍ د طرف نه او د ای ټی سي د طرف نه پابندي ده چې د څلوېښتو نه زیات سټوډنټان زه نه شم اخیستی. ما وی سي صاحب سره هم رابطه وکړه خو وی سي صاحب هم دغه خبره وکړه چې او ای ټی سي یو پالیسي ده او ای ټی سي کې دا دي چې د څلوېښتو ورځو نه په ټول پاکستان کې په یو کلاس کې زیات سټوډنټان نه شي اخیستی کېدی. بل دلته کې د کلاس رومونو په مت کې مسلې دي د وړو د سټوډنټ دغه د ګراوند په مت کې انشاءالله هغه به زه د ایم پی ایس صاحب سره هم ډسکس کوم او کوم چې د چیف منسٹر صاحب په لیول باندې د موجوده سټوډنټانو ته ډېره د کلاس رومونو مسله ده. د ماشومان یا ځانانې په جمعې کې هم بهر ناستي او په اوړي کې هم بهر ناستي. ما اوس دا دریم کالج دې سره خوا ته وزټ کو زه کوشش کوم چې دغه سټوډنټان فی الحال چې مونږ د دې دا مسله نه حل کړي دلته دوی له گنجایش جوړ کړو د دې سره کلاس رومونه خالي دي چې دغه سټوډنټان تر هغې پورې دلته کې دوی چې دي یو چت میلاو شي یو کلاس روم میلاو شي بورډ وته میلاو شي انشاءالله دغه حل کوو. بل ما سره د خلکو یو شکایت دی او دا جایز شکایت دی چې را کلریکل سټاف چې دی یا ایڈمنسٹریشن سټاف چې دی په کالج کې دن نه ناستی. اکثر زنګ خويندې لونه راشي نوې سټوډنټانی هغه لپاره ممکن نه چې راغه د کلر سره خبرې وکړي د سټاف سره خبرې وکړي. ما پرنسپل سره په نوټس کې دا خبره راوسته خو هغه خپل یو دغه کو هغه کې بالکل هغه حقیقت پر هغه پسندای نه وکړي وا چې را هغه سره چونکې سپیس نشته دا هغه سره د سی ایریا نشته د سی زین نشته. ان شاء الله مونږ کوشش کوو چې را د کالج د ایکسټنشن کو دا کم کمی چې دا کمی پوره کو خو هغه کې نوې بلډینګ چې انشاء الله جوړو نو زنګ به دا پوره کوشش چې ایڈمنسٹریشن بلاک چې دا د کالج په حدود نه بهري چې را دیتا د چا لوري د چا خوري چې هغه راتلی شي په خپل د ایڈمنسٹریشن سره دی دا کولی شي رابطه کولی شي. بل انشاء الله زه به کوشش کوم چې زر تر زره د سخاکوټ کالج زر تر زره هغه سٹارټ شي چې د سټوډنټانو دا کم بوج چې په دې درګې کالج دی نو چې دا کم شي. او انشاء الله مونږ چې دا قوم سره کوم واده کړی وو د مخفي میل انوسته ان شاء الله پای به مونږ کوشش پوره څنګه دا کوشش چې څه کال مونږ هغه کې کامیابی حاصل کوو د انوسته مونږ سٹارټ کوو. عوام ایماندار چې فی میل انوسته په خصوصي توګه درجه تحصیل لور کړی شي چې په برخه تحصیل کې ملکرن انوسته شته چې درې انوسته ایشو جی دا نه د درګۍ کې شي یا بټخیل کې شي. ایشو دا د چې مونږ ته په کم ځای کې خزې میلاو شي. مونږ کوشش دا دی چې یونیورسټۍ یو ډېر لویا لکه هغه ایریا نیسي هغه بلډینګ نیسي زمونږ به دا کوشش چې یاره مونږ ته آیډیل ځای میلاو شي چې هغه خلکو ته سہولت وي په مستقبل کې مونږ هغه ایکسټینډ کوو چې هغه ایکسټینډ کولی شي. خو هغه مونږ ته سخاکوټ کې میلاویږي کو تاڼه کې میلاویږي کو بټخیل کې میلاویږي هغه به د ایم پی ایګانو صاحبانو په مشاورت سره او ځکه چې دا چونکې د صوبې زیات رول لري پکې ما څونکې د ای ټی سي نه د اپروول اغستې وو نو هغه ټایم کې زما پکې صرف دغه کردار وو. د هغوی په مشوره باندې به یو ښځې ګورو چې په کم ځای کې زموږ سره زیات سپیسي او په کم ځای کې په مستقبل کې مونږ ځکه چې یونیورسټۍ لپاره ډېره لویه ایریا پکاري پای کې پلے گراؤنډ یې پکاري په هغې کې ایڈمنسٹریشن بلاکي پای کې مختلف ډپارټمنټ بهي او کوپرس کې مونږ ته په یو ځای میلاو نه شو نو مونږ به کوشش دا کوو چې دوه درې ځایه کې مونږ ډپارټمنټ کولاو کو یو ډپارټمنټ یو ځای کې بل بل ځای کې. ان شاء الله دغه کې به مونږ د ایم پی ایګانو په مشاورت سره ښځې قتل غواړو مونږ به کوشش دی چې مونږ ته یو آیډیل ځای میلاو شي چې په هغه هغې کې مونږ د یونیورسٹی کو لا وهلی شو زیات نه زیات کلاس روم نه جوړو. حاجی صاحب وخت د ایجوکیشن په والے سره ستاسو
مستقبل کی دلتا پدرگی یا پا ملکن زلہ کی راستے سفالیسی سفلین انشاءاللہ جی ایڈوکیشن خو زمون مخکم پا پریارٹی وا اسم پریارٹی وا لگ مشکل داو چی زمان سفاسر ایم پی اے نو نو زیاد چونکہ سبی دا غدی دا غوی اختیار باو دا غیب دا غو نو زمونگا غا کوارڈینیشن انڈرسٹینڈنگ نو دا غوی خپل پریارٹی وا زنگ خپل پریارٹی وا اس انشاءاللہ مونگا دا دا ملکن دا خلقو بزو شکر گزار شما چیرا اس مونگ سرا یو ٹیم جوڑ شوے دے انشاءاللہ پا شریک بانے پا ایم پی اے گا ایم پی اے سے پا سرا پا شریک بانے بزو مخپل کردار ادا کو مغا مخپل کردار ادا کی سمرا یوازی دی ایجوکیشن پا مت کی نا پا ملکن کی چا سمرا کمی دی دار سر زو بیا وعدہ کو ما چیرا پینزکا لزکا چا تاسو خبر وی او تاسو زنگ باغا خبر بانی یقینو کو چی زنگ اختیار کی نوا نن انشاءاللہ آغا مسئلے او آغا خبری ختمی دی انشاءاللہ دار سر زو وعدہ کو ما جی با پینزکا لکی با تاسو با ملکن کی بدلونی نهدی رمانا نوڑی